په تور او سپین اگا نه دي خو ځان ته شعر وایي په تور او سپین اگا نه دي خو ځان ته شعر وایي خبر په الف با نه دي خو ځان ته شعر وایي روتې چغې اورم چې د خپله غمه جاړي روتې چغې اورم چې د خپله غمه جاړي په غم کې د دنیا نه دي خو ځان ته شعر وایي دا وکړي د رښتیاو په دروغه دروغجن دي دا وکړي د رښتیاو په دروغه دروغجن دي زده کړې لا رښتیا نه دي خو ځان ته شعر وایي د پیولو د اوربل نه د ستار تارونه جوړ کړو د پیولو د اوربل نه د ستار تارونه جوړ کړو په درونه او سپک د چا نه دي خو ځان ته شعر وایي السلام علیکم ګرانو کتونکو ستاسو ورور ستاسو ملګری جعفر شاه درویش یم پروګرام دی ستاسو د خوښې ښکلی مازدیګر امید لرم چې روغ جوړ او په خیریت سره به یې کتونکو نن راغلی یم جهانګیري ته دلته کې د یو ډېر زبردست استاد شاعر سردار سیریوال صاحب سره په خوا کې ناست یم دوی نه به ښکلي ښکلي شعرونه اورو او خبرې اترې به ورسره هم کوو راځئ چې ملو شو ورسره استاد جي ټولو ناول خو تاسو ته په ښکلي مازدیګر پروګرام کې ستړي مه شي او خرکلې وایم ډېره مننه ډېره مننه جعفر شاه صاحب ته زموږ خبر واغست زموږ د غریبانان ډېره مننه ډېر زیات خوشحاله شوم موږ ستاسو په راتلو باندې استاد جي کتونکي مو ګوري نو ټولو ناول خو زموږ مینوالو سره خپله پېژنګلو وکړي جعفر شاه صاحب موږ خو یو د حسین سو ډېر څېرې یو او تقریبا اوس جهانګیري کې پاتې کېږو دلته هم کورونه مورونه خپل اغوستي ځایي شوي دي ځای تقریبا استاد جي دا راته ووایه د شاعرۍ باقاعده آغاز مو د کله نه وکړو جعفر شاه تقریبا جامت میلانو کې وم په لاره روان وم او یو لنډې غزل مې وکړي څه ډېر ښه نه وکړو ډېر ښه راباندې ولګېد ښه کتونکي په انتظار دي شعرونه را سره شریک کړي شعر به درته ووایو څه ورته نوي ووایو څه ورته زاړه ووایو که د غر غوندې کې لوی وګڼي ځان څوک که د غر غوندې کې لوی وګڼي ځان څوک دروند به نه شي سپکوي چې بل انسان څوک خپل عیبونه به په خپل آواز وکړي چې د بل عیبونه ګوري په جهان څوک هیڅ چېرې به ګوته ونه نیسي بل ته که لږ وګوري په خپله خپل ګریوان څوک او دا یاران به د سر قاتلان جوړ شي سیریواله مه ګڼه د ځان په شان څوک غزل به راته ووایم وایي ستا به وي مری زما په لاسو کې به پړي وي تا زما په شان مینه که بل چا سره کړي وي دا د بدنامۍ که د زما په جامه کېښوده ښکارم مه ژوندی خو نور حالت به اصل او کم اصل درته ښایم دا یې نښه ده چې یو خبره وکړي پوره بله بیا زه خو ستا په مینه یو ذره مړه خوا نه شوم حیران یم هغه چا ته چې د مینې مې زړه ستړي وي او وایي سیریوال یاري چې کړې اصل یې وګوره نه ماتوي ژبه په پښتنه چې لکه د ګل مې خاندېدلې سترګې لکه د ګل مې خاندېدلې سترګې چې ستا په مخ مې غړولې سترګې څومره مزه وه څومره خوند و پکې څومره مزه وه څومره خوند و پکې چې د خوبه زانګېدلې سترګې او دا خو اختر نه و اختر و هغه دا خو اختر نه و اختر و هغه چې پکې دواړو جنګولې سترګې دا ستا په خوا کې د مزو ژوندونه دا ستا په خوا کې د مزو ژوندونه اوس ګرځوم په غم ګنډلې سترګې نوم یې وانخلې چې د ښځې نه د مور جوړه شي ځان ترې ساته غټه بلا دې نه د کور جوړه شي ټوپکې نه راخلي په خوله داسې خبرې کوي چې هنګامه دې د ټوپکو د شور جوړه شي داسې رشتو کې همیشه دپاره داسې کېږي چې د یو بل سره رشته د چا په زور جوړه شي ښځه چې سمه وي صفا د ګلابونو پاڼې ښځه چې سمه وي صفا د ګلابونو پاڼې او چې لږه بده شي لمبه ترې نه د اور جوړه شي چې مور داسې شي او پلار داسې شي او دی داسې شي په هغه کور کې به وروري څنګه د اور جوړه شي
سردار وایي ښځه چې دې دغه ځای ته ورسېده بیا د چا رور نه دی هغه نه د چا خور رور شي دا چې په سر یې ورکومه مرګ له ځان بس دی زما دپاره دومره قدر د جانان بس دی دا زه او ته به د خپل ځان آخر څه جوړوو یلبندې خټې راته دوه څاڅکي باران بس دی او علم خو علم دی په علم مو عمل پکار دی که عمل وشو نو یو ټکي د قرآن بس دی سرداره ته ورته د اوښ بارونه څه له تړئ سرداره ته ورته د اوښ بارونه څه له تړئ دومره خو نشي وړی پوز یې له پیزوان بس دی چې لګښ یې 1000 روپۍ وي دیاړي یې 500 شي دا سړی که لیونی نه دا سړی به لیونی شي سړی پوه خله په ځان شي چې خزله د ډېران شي چې د دواړو جانو وځي نه د دیو نه د هغې شي دا سړی که لیونی نه دا سړی به لیونی شي خپل پلو په مخ راخور کړي د قدم په ځای ګام واخلي چې په لار د قرضدارو اوازونه ورپسې شي دا سړی که لیونی نه نو دا سړی به لیونی شي دا پیسه چې بسیز دی دا پردي راوړي خپل کړي دا پیسه چې بسیز دی دا پردي راوړي خپل کړي چې پیسه ورسره نه وي خپل راوړي یې پردي شي دا سړی که لیونی نه نو دا سړی به لیونی شي ستا د خدای هره خبره د ګلاب په شان ښایسته ده هره خبره د ګلاب په شان ښایسته ده هسې نه چې سیرې والا د چا سترګې در پسې شي دا سړی که لیونی نه نو دا سړی به لیونی شي چې د کچه لار نه سړی کله پخې له راشي مزه یې ژوند له راشي او ژوند یې مزې له راشي سړی سړی وي خو د خوند پکې څه پاتې نه شي د بار خبره چې یې کور د کور جرې له راشي مزه یې ژوند له راشي او ژوند یې مزې له راشي چاته چې ګورم هېڅوک ځان د سیره کم نه ګڼي هېڅوک ځان د سیره کم نه ګڼي د پاو نه کم شي چې خبره یې کنډې له راشي مزه یې ژوند له راشي او ژوند یې مزې له راشي زه د سړي په سړیتوب اختلافات نه کوم زه د سړي په سړیتوب اختلافات نه کوم سړی سړی دی خو چې صبر یې غوسې له راشي مزه یې ژوند له راشي او ژوند یې مزې له راشي د سیریوال شعرونه سم د اور بستري ولي لږ که دې واورې د سلګۍ به دې په خولې له راشي مزه یې ژوند له راشي او ژوند یې مزې له راشي په سود مینه خپل وطن ته راشه په سود مینه خپل وطن ته راشه دا پردیسي مې پتا سود نه راځي زړه ته مې ډېرې ډاډګیرنې ورکړې خو بغیر له تا نه راته ډېر ښه ډېر ښکلی امید لرم چې ستاسو به زموږ دا پروګرام خوښ شوي وي انشاءالله که ژوند دي په بل پروګرام کې بیا ملاقات کیږي په دې سره مونږ ته راکړئ اجازت د لوی الله په امان